हाँ बच्ची دا آرام دی ها چې تاسو سونه کې او روزي ګوتیا کې واچې نو بچي خلکو تر بیا ست نه کوي کنه چې لګي لګي روزي خلکو تا چی وی بی بی ته دې خوښه کنه او قصره تر یاد شو تاسو کا دې کنه و یو کس د چا واده وو نو بس هغه وی و یرا چې می خبم پکې لاله کوم ډیر خرچي بو کما و چې دا خلک را ته خو وی چې لکوا دیو کو کنه بی بی نو دا څه کار یو کو چې دا سلام وکړه چې راشه زور تم چې دا موټر په طریقه باندې استعمالوي او دوی ټک او ټوک او ټک او ټوک نه هر وخت سوځي نه هر وخت مصری پسې روانې ما او درې سلور زر روپیا پی لګي او یو خودرون هم ډیر زیات دی سر خوړلې نه پوګیم نه شموړي نو یا بر اوډر والا پسې ورځم او یا ورځم چینچې والا پسې ناغله بلا بیل پیسې ورکوم او د اوسنی لکان خو نه دي کنه وای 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 الله دې امانو کی دوی خو بالکل نه چا خبره نه مني دوی ته خو مشر رورو او یا مشر خور دا خو تاړه سکاری نه او مور پلار نو مور پلار پکې چارو ستې دي اے بچو د الله خاطر کې د مور پلار په خو کې جنت دی د مشرانو قدر کوي د مشرانو عزت کوي چې الله پاک مو بخي الله دې ته هدایت کی نه صبر ته وي منو اور زمانو دی مصری پسې ورشم چې ناول وسره خبره کوم چې پسې ورو کې پسو بړې زما پلار او پتامب کې پسو بړې داګه نه پس په بیا د خپل جیب ته وګورم زما خو ته کور لند کو کم کم کارو کما ته پیسو نه اخلاص کړم ته کو په کم مې وسو شو نو جوړ به کما ګینانو جوړوم دینا د پردي خور لري وګوري راخځم داسې کوي آی هر یانه بچي او دغه مې سره خبره نشتا چکور کے بابی بی بی آوازی کتوے سمسے غولی بولی رولا ماں ماں زہر بی بی ہم مناس کدا ورزم پیشی کل ماں رن لوقت چینچی والا ماں ماں زما بی بی ہم سم قاری گی دری زنو تاواز کن بی بی نوپ آئی ہائی چکر آپ کے داسی یو شلی پیرا کزاد لپگا دیلا ماں Nope.
دا خیره کارو شو وا وا دا غنمو بسکټ دی ز پدی سټ زما ز کور ته ز خبر تا وکی دغه قارغه چلو زینو قا قاغم کوي اوازونه کوي داسې کې چې سویر وي قا قا او بس ورغوټه شي پی او کنه اے اے قارغه ندی زمون د کور نه زمون د کور نه ورکوټه شر ګوټه تختو زاوره که هو زوي ما چرګوال وتا باز موال وتا سړی موال وتا نہ نہ خبر تا وکی دا اور کا صبر کا نانو تبا کی بیا لکی کر وای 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 علی نکو مے سڑی لوزی خا سڑی سڑی سنگ لوزی تو علی نہ کر وای کو دو نہ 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 نو زنا لوزم کر وے مے پیریانو ما گانو لوزولیو ما تا سو پدی نہ پیگے وے بے بیرے کا بیرے کا خبر تا وکی دا تا سی کارو کنا اخل کا چی وچ دا پیریانو ما گانو وادی اغه داسې او غلغلې تو شي اغه اواز راشي انا بس یارې داسې اواز راغله کنه بوتهګانې تعویذ چورلې دي بس زم داسې تو شو داسې چچوم داسې چچوم کنه مې داسې اکبر او ختمه او چې داسې مې بارو قتل اسمان کاری دو نوپ نو لازم ته نیولې د نسنګه بلا جنگيږي نوپ بس غلی شي بغلی شي راځلو به کومه او کنه چې بوله ته پکې یو ګینټه پکې ته دغه کې بس کې مړ خپل لو به کومه ځه بس واستو آیا ځه تو دی وال وته وال وته مرغه وال وته وال وته هارو وال وته هارو وال وته خانک وال وته خانک وال وته بل تلاس منی وا تا لاس وچت کو وخه وخه بس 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 خمبیرم کو ها بل ته خمبیر کوم دی او بخبل خمبیرو شي جا چکی جا راځه او هلیکاپټر وال وته جزم وال وته ټراک هم وال وته نوپ ولی سولا سولو چت کړی دی تاسو سوې تام لاسو چت تام لاسو چت تام حاضر راځه بس واپس شو واپس شو نه واپس شو یاب تم پکې نه نه ټول لاسو چت کړی موټر سایکل وال وته دیکھو آشا دیکھو آشا اوخ ہے بس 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 ہویا بس وی لاسونم گرم سو منو تو پکی دا مال لاس وخی کنا نو منو نو بس خیر دے پہو چکی لام دیسو جی نو بس کی اوائی تو غلام مال لاس لڑا پہو نو بس غلی شیخا سا ہو دے گا خاص سوال بتا می خوال بتا بانک ولې تاج لاسو چت کو نه تو دې ګل اس پالي نه کې اوس ګيره شابوس دې لاسو چت کړي رې دې تا لاسو چت کړي اس پالي نه کې را دي پاشالا دې بیا لري پټوله کا سو شابا نو دې څه نه پیږي را ګيره کې نه نه خبر ته وکی دا اے خبر ته مله وکی دا کر مله خو یا بجړا نکلا سي نه نه بجړا نو تنه پرې دا کنه نه تخته ما نه لاسو نه کړو ورغه پرزا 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 تاسو په لاسونو باندې مصاله واچوي خیر دی نو انا می خلاغه ده دمبا خویا انا راځم راځم